الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، وفي رواية بادر إلى الصلاة، أو كما قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درش الفوجي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. كم أبرأت وسبا باللمس راحته، وأطلقت من أربا من لبخة اللمم. منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محترم سامعین، اللہ جل و علا شانہ دنیا دار الامتحان ګرځولې ده، او خاص کر مسلمان باندې اللہ تعالی قسم قسم امتحانات راولي، تکالیف راولي، او دا دنیا اللہ جل و علا شانہ د مومن د پارا، مسلمان د پارا جیل خانه ګرځولې ده. حدیث مبارک ورته سجن المؤمن و جنت الکافر، د مومن د پارا جیل له جیل خانه ده، او د کافر د پارا جنت ده. قسم قسم پریشانیانی، امراض، دا صرف د دې لپاره چې د انسان امتحان واخیستلی شي چې د رب العالمین ته څومره رجوع کوي، د الله ته څومره رجوع کوونکی دی، څومره د الله او د رسول د اطاعت گزار دی. دا خبره یاد ساتئ که په دنیا کې الله تعالی په انسان باندې خوشحالي راولي، دا امتحان دی. ولې بدله مال ورکم، صحت ولا ورکم، دولت ولا ورکم، عزت ولا ورکم، چې ده په دې خپل خوشحالۍ کې دته د څومره یاد یم. او که په ده باندې الله غم راولي، بیماری راولي، پریشانی راولي، تکلیف راولي، دا هم د دې لپاره چې انسان امتحان واخیستلی شي. نو په هر حال مسلمان ته په دواړو حالاتو کې د رهنمایي رب العزال جل و علا شانه او د هغه حبیب جناب حضرت محمد مصطفی ټول صلی الله علیه وسلم مبارک کړی ده. داسې یو حالت نشته، داسې یو کیفیت نشته چې په هغې کې الله او د الله رسول زمونږ رهنمایي نه کړي. هغه موږ ته پته نه، زمونږ کمزوري لا علمي وي، نور هر وخت او هر ساعت کې الله جل و علا شانه دا غ رسول
زمونږ رهنمایي کړې ده. خوشحالي د باندې راشي، سکون دی، اطمینان دی، راحت صحت دی، بس الله شکر ادا کا او دا الله د حقوق خیال ساته، د حقوق العباد خیال ساته او کوشش کوا چې په دې صحت په وخت کې دومره عبادت وکا چې ته بیمار شي تا ته به د هغې ثواب اسې میلاویږي. یو سړی دی او د صحت په وخت کې د راحت او د سکون په وخت کې مثال په طور مثال به دا وکړم، تهجد لپاسي د شپې په سیسه کې پاسي او الله ته 2 رکعاته کوي، 4 رکعاته کوي، 15 رکعاته پلس 5 رکعاته کوي او کوي تر وسره پاتې سو بیا 15 راځي، 9 راځي، حدیث کې 9 راځي. ښه خبره ده چې ویتر په اخیره کې وکړی شي. خو مثال مقصد مې دا دی چېرې دی د الله جل وعلا شانه د عبادت چې دی هغه دی په صحت او په ځوانۍ کې کوي. نو کله چې دی بیمار شي، په ده باندې تکلیف راشي، په ده باندې پریشانی راشي، الله تعالی فرشتو ته حکم وکړي چې یاره دا اجر او ثواب چې دی هغه دوی له دته اسې لیکئ. که دی اوس تهجد نشي کولی، د په ځوانۍ کې تهجد کړلي، د په صحت کې کړلي، د په هغه وخت کې زه یاد کړی م هغه عبادات چې هغه د په راحت او په سکون او په اطمینان کې کړلي، نو هغه عبادات او ثواب بله اوس اسې ورکوئ. نو ګردا د الله تعالی څومره مهرباني ده چې انسان دا نه چې ته عبادت کوې سو الله تعالی په تا باندې خپل انعام کوي او تعالی اجر او ثواب درکوي، ته د عبادت نه پرېوځې. نو الله وایي دا عبادت نه، الله وایي د عبادت د چې کولی شو ده کوو، اوس دی مجبوره دی او لا یکلف الله نفسا الا وسعها. بس زه طاقت نه زیات چاته تکلیف نه ورکوم. در چې په راحت باندې په صحت په وخت کې څومره عبادتونه کړي دي هغه ثواب دله اسې ورکوئ، هغه دته لیکئ. ګوره د ده عملنامه مه بندوئ. دا د الله تعالی څومره فضل او کرم دی. نو وایي ته په ځوانۍ کې ته په صحت کې دومره عبادت وکړه چې بیمار شو هغه ثواب درته اسې میلاویږي. بیا نه چې یاره زه بوډا شوم، ضعیف شوم، کمزوری شوم او 10 نه ټینګېږي او تهجد نشم کولی، مون نشم کولی، عبادت نشم کولی، بل څه عبادت په صحیح طریقه نشم، تا ته هسې هغه ثواب میلاویږي. څومره چې د وس وي هغه به کوې، څومره چې د وس کېږي هغه به کوې، خو چې د وس نه بهر شو بس تا ته هغه اجر او ثواب چې دی هغه الله جل جلاله اسې درکوي. نو مقصد مې دا دی د خبرې چې یاره دا د الله تعالی هغه خصوصي انعام. ګوره نو په دغه وخت کې هم ته مالدار یې، ته زکات ورکا، په تا باندې اوشر دی د پټي نه اوشر ورکا. د دې خیال ساته که ته غریب استا خدای مکه که ته غریب شوې، مال دې ختم شو، دولت دې ختم شو، جیدات دې ختم شو، په تا سره څه نشته، په تا باندې هېڅوک نشته دی. نو په هغه وخت کې بیا تکلیف چې د باندې راشي، پریشانی چې د باندې راشي، نو الله جل جلاله ته فریاد کول، الله ته دعا کول، الله ته عاجزي کول، الله ته رجوع کول، الله یادول په کثرت سره. بیا په دغه وخت کې موږ ته دا حکم دی، په دغه وخت کې موږ ته دا حکم دی چیرې مقصد دا دی چې موږ به دغه کوو چې نه. مثال په طور یو خبره یاد ساتئ، موږ اکثر خدای دې بچا غم نه راوړي، غم ګران سیزون دی، خو چا باندې غم راشي نو دی په اول کې خپل یخ کې بربادي ووایي، چغې مغې وباسي او مطلب دا دی چې څه پړه راځي سو هغه وایي نه انا لله و انا الیه راجعون. زموږ په هغه وخت کې هیري بیا الله ته توجه او الله ته متوجه کېدل زموږ نه هیري. خو چې کله بیا وړه صبر شي نو په هغه وخت کې بیا موږ څه کوو، نه نه ما زما صبر دی، نه خو هسې مړه بیا صبر شی دی. صبر حق دی چې په اول وخت کې چا صبر وکړو، په اول وخت کې چا صبر وکړو په مصیبت او په تکلیف باندې او د انا لله و انا الیه راجعون وی الله ته رجوع کړه، دته به خدای اجر ورکوي. حدیث مبارکو کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو روان دی په لاره کې یو قبر دی، یو زنانه د قبر ته ناسته او جاړي. ځینې روایتو کې راځي چې خاوند یې څوک، اکثر روایتو کې راځي چې بچی دی، خو بهرحال د هغې په کورنۍ کې څوک مړ دی او قبر ته زنانه ناسته دی جاړي ورته او داسې جړای چې زنانه ونو خو نفس هغه اوښ کې راځي، زړه جوش کوي، هغه جایز دی بلکې هغه په کار هم دي. سړي رشته دار مړ شي، پلار مور څوک مړ شي چې د ده سترګو نه اوښکه لاړه نه شي، د ده خو ګټ دی. بیا په داسې زړه باندې خو خدای رحم نه کوي، په داسې انسان باندې خدای رحم نه کوي چې د سترګې داسې نه زه کلک یم. موږ باندې معاشره کې اکثر یو ډېره غلطي
یاره چا به رور مړي د چا پلار مړي هغه که پټ جاړي د خلک په سر حمله کوي نه ګناه نه مخ بدي لکه د خدای بنده ته پلار هغه مړي نه به د سترګو نوښ کنه وایي اب د سترګو نوښ کته ګوړه ګټکې د خدای د رحم نه وباسي په کار د وجاړي دغه کې الله ته اوخ کې توي شي الله برابر رحم وکي نو په هغه وخت کې د خلکو برانی ولې د مخ کورو ګل ته غم شي نو کس رورو ناغه جړل ناظر خلکو عمل کړه یو بس را مونږ جوړا غځنه لکه ګناهګار شي بل نه بدی کته کلاس مجاړه ناغه اوخ کې وته دا اوخ کې مته دا څه شو دا خو د دوړو جیانو سردار بچي خپل بچي په غي کې پروت دی جاړي اوخ کې را روان دي په هغه باندې لګي ابراهيم رضی الله عنه اتل سنیاشتو پات شعر ماشوم دا وخت ډېر د لب او دا کنه ډېر عجیب وخی حضور اسلام په غي کې پروت دی ګورو ته بس اوخ کې را روان دي حضور اسلام د سینې جوش کوي او جاړي یو صحابي تاسو کو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم جړه من نه را نبی سمینا جړه او چا چې من را جړه نه به منا ته رحم کې ستا بچي مرشین ته جاړي نه خو ما سید ما من رسنه کړل ځان په کوی ما وزن وهل تکول چغي وسل یا بلسه بقي وهل الله تعالی ته نعوذ بالله ګری کول الله بدر دی ما د دینه منع کړل ته جړه نه ما من کړل جړه خو چې تا پستر کوخ کړه نه پتا خدای سره رحم نه کوي ته د رحم قابل نه ته د خدای غضب قابل نه نو موږ معاشره کې اکثر تسلی په ځای باندې خلک په عمل کې داسې عملي به پیوي نه دا الله غرق شي ګناګار شي مجاړه سب چې مریوان منی دا په اسلام کې منی نور خو نفس جړه چې دا پکار د چې ما تاسو وي ټول ورو په پلار سره دوی کړه او واغه لوګي او تند او تکالیف او پریشانیاں به تیرې کړی او یا مور شو د پیدایش نواله مور څومره د انسان لپاره تکلیف تیرې چې اول هغه د پیدایش ته مخکې چې کم تکلیف مور برداشت کوي بیا د پیدایش چې کم تکلیف ته بیا د هغه نه وروسته د ماشوم د پرورش څخه ګران کار دی او هغه بیا مطلب دا چې مور به بیا وفات شي او انسان د سترګو نه پسې اوخ کنه زی په کار د چې دی وجاړي په دې باندې دا الله تعالی په دې انسان رحم نه کوي چې چا پړه کوي رحم نه نو بهرحال مقصد می دار چې خود زنانه هغه زنانه قبر ته ناشته ورو دا هغه جواب چغي هغه په جدان داسې زنانه خلک به صبر ومي حضور علیه الصلاۃ والسلام وتوي وای اتق الله واصبري وای د خدای نه ویریږه او صبر کوه څنګه زنانه ور سېکو وی دا غم پتا نه دی راغلی ځکه وی دا په ما باندې غم دی ته چې صبر کوه اوس حضور علیه السلام روان شو لاړ بیا یو بل کس راغی د زنانه می تاسو کو چې تاسو د سړي سوې او تاسو وې هغه دې ماته چې صبر کوه چې مو باسا ما وته چې دا ستا غم نه دی ځکه ته خبرې کوي پتا راشي بیا صبر کوه دا په ما راغله اکثر زمون خلک دسی وایي کنه هغه اکسوته ته و پیژن تاسو کو هغه ما خون دې پیژندل زنانه وای دا خو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خو ته حضور علیہ السلام ته دا الفاظ وې دا خو دا زنانه دا خو حرام کما پیژندلې منډه زیزي د حضور علیہ السلام په ورسې یا رسول ما معاف کا ما غلطی شماته ته جواب ورکړم ما ته نه پیژندلې نو نبی علیہ السلام متعجبه الفاظ فرمایي الصبر عند الصدمه الاولى وای ما ته دې سویل دی ان ویلا خیر دی خو تا چې موږ خپل ثواب دي ځای کو صبر چې دا د اولنی غم سره ستاره صبر شنو بیا خو تاسو صبر یا ول صبر وکي یاره میاش ځانو وای چې غرور باسي یا نه بس ما صبر وکوم الله مال اجر راکړي نه حرام پدې مصیبت کې هیڅ قسمه اجر او ثواب چي راغلی نشي ته چا معصوم مرشو او د پاول کې سو پریادونه او چغي روړي او یو څو بل څه د خدای نه خدای دې نه کې بدی ردی وسته ا بیا له صبر شاپته پس وي به خدای مانه ته خدای واغس نه بس ته خپل ثواب ځای کو اول نه صبر پکاري الله دې مونږ ته باندې مصیبت نه راولي او که چرته راشي نو الله دې مونږ د صبر کولو توفیق راکړي چې موږ انسان باندې مصیبت راشي می ثواب ونشي مثال په تور اولاد دې سړی اولاد د محروم شو اولاد یې مړ شو نو څونه غټ غم تیراغه په دنیا کې او د صبر ومونه کې نو نه ادھر کې رہی نو ادھر کې رہی نو دنیا شو نه آخرت شو اسی مو شو نو مقصد می دار چې را په مصیبت په وخت کې صبر کول الله ته رجوع کول لکه ود ملک چې کم یا په دنیا په سطح عالمي سطح وبا خو راغلي دا خو حقیقت ته چیرې چین کې څومره خلک مرشو په اټلی کې څومره خلک مرشو په زرګونو باندې کنه 14-15,000 او مخکې ورځ کې اټلی کې کسان رسیدلي چې 2 کسان مرشو لکه دا وبای امراض دا د الله تعالی په دنیا باندې یو امتحان هم دی او د خدای پاک چې کړه د انسانانو ګناهونه زیات شي نو الله په دې عذاب راوړي قران مجید په اوله سپاره
58-59 نمبر آیت کې واقع ذکر ده سوره بقره اوله سپاره کې د بنی اسرائیل چې کله دوی ته حکم وشو چې تاسو کله شام ته ننوځئ تاسو په داسې حالت کې بننوځئ چې په حالت د سجده کې نو سجده کې خو ننوتل نه کېږي خو مطلب سرونه به ټیټ کوي او ډېر په عاجزۍ باندې به ځئ د دې تعظیم په دغه باندې د عاجزۍ او د دغه په حالت کې بننوځئ او یا به سجده ولګوئ بیا بننوځئ هغې وجه دا ده چې دا ښار د شام ښار چې باید کې انبیاء کرامو مزارات دي د انبیاء کرامو مزارات نیکان صالحان خلق په دغه ډېر زیات پاتې شوي دي خدای پاک ورته برکتي ځمکه ویله برکتي ځمکه ورته الله جل جلاله ویله بارکنا حوله نو تاسو به ډېر زیات په ادب باندې ننوځئ او بل دا چې تاسو کله ننوځئ تاسو په وخوئ حطوه یا الله زموږ ګناهونه معاف کړي نو نغفر لکم خطایاکم وسنزيد المحسنین تاسو ګناهونه ومنګ وبخو دي ظالمان چې کله دیونه نواتل نو دوی خپې مخکې کړو داسې نه نواتل خفه قص باندې او خدای پاک ورته حطتون وایي نو دوی به حنطتون فی شعیرة یاره موږ په بخنه باندې څه کوو موږ اوس غنم پکار دي غنم وشي چې یاره خوراک مرا نو حنطتون فی شعیرة موږ غنم پکار دي په وګو کې چې خرابېږي نو ځان له کېدو وږي کې غنم نه خرابېږي که نه سپږی مږی نه وهي بس الله ته یو مرض په خدای پاک راوست طاعون مرض فانزلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يفسقون طاعون مرض په الله تعالی راوست او دا چې مرض چې هغه مرض او یا زره کسان تفسیر جلالین دا پروت دی تفسیر جلالین ذکر کړلی چې 70000 کسان په دغه ځای باندې مړ شو او یا زره کسان په یو ځای باندې هغه عذاب دا طاعون داسې مرض دی کې یا مفسرین ذکر کوي چې دا څه مرض و یو دا چې سدانی معنی په بدن باندې روخت او سری بشو دا غي دا سوي علاج او دا باندې کې خو بس انسان با ختمېدو وسره او بل دا طاعون مرض کې دا تفسیر شوی دی چې دې سره ډیر زیاته تبي زکانی مړی خرابه او هغه سره دومره اثر وشي چې پیپړي پړپوسان چې هغه خراب شي دا اوس کرونا وایرس چې کوم راځي دا تقریبا د طاعون په اقسامو کې راځي دغه تعریف چوکته شي بیا حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې طاعون په مخکینو قومونو باندې به عذاب او زما په امت کراغه سو پکې مړ شو نو د شهید دی د دې مرګ د شهادت دی خو موږ حکم داو کو چې تاسو به حضور علیه السلام هدایت دي کنم چې کله طاعون مرض راغی نو هغه علاقه ته تاسو نه ځئ لکه اوس چې کوم احتیاطي تدابیر کیږي دا اکثر چې دي بعض خبرونو اکثر د اسلام موافق دي او دا اسلام موږ ته سوال له سوکاله مخکې راکړل دي ګوره نبی اسلام د نن سوال له سوکاله مخکې فرمایلی صحیح حدیث چې طاعون مرض په کوم علاقه کې الته بنځي هغه مرض ته هغه ځای ته سفر کول چې دی هغه ممنوع او منلی په کوم علاقه کې چې راشي ته پکې نو بهر ته بنځي چې خوريږي نو دا چونکه متعدی مرض دی دا تعدی کوي دا بل ته متعدی کیږي نو لہذا کپبل ځای کې راغی نو تبا غزې ته نه ځي او کستا په علاقه کې راغی نو ته به سفر نه کوي چې بل چته دا وایرس وي نه سي دا نو به څنګه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په دور خلافت کې واقع شو شام علاقه ته عمر فاروق سے روان دي سزید چونه چې اسلامي سرحدات باندې پوج پروت ته فوجیان هغه اے امیر المؤمنین ته روانه خو په مرض التطاعون راغله هغه مهاجرین را وختل بیاي انصار صحابه را وختل بیا نور ستاسو سره رايدا نو اکثر رايدا و چې تم ځانتا سو اخر کا بعض کسانو چې لاړشه خدای پاک طرف نو سمو قرر یاغه کیږي اخر کې چې کوم مشران صحابه هغه ته دارای ورکړي مزوي التطاعون ورزه بس هغه واپس چې کله دی واپس کیږي عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه ته خبرو فرمایله ودا خو نبی اسلام چې په کوم ځای کې طاعون بیماری راشي هغه ځای ته بدل بیا دا وایرس پیلاویږي دا خوريږي متعدی کیږي بلتا نو په کوم ځای کې چې طاعون دا ډیر زیات د الله شکر ادا کوي دا خدای مطابق فیصله وکړه دا هغه حدیث مبارک چواوري نو ګوره دا بعضی امراض داسي چې هغه کې الله تعالی دا اثر اچولې مرض ځان نه اثر نشي کولای خدا الله تعالی په کې یو داسي اثر اچولې چې دا هغه وایرس پیلاویږي خوريږي په اسلام کې ګوره او دې نو دغه خبره شو چې کوم ځای کې دا امراض هغه ځای تتل نه دي پکار او بل خبره دی اوس احتیاطي تدابیرو کې دا خبره چې تاسو لاس په مخین دي دا خو نبی رسول الله د ډوړې نه مخکې هم لاس جوخین دي ته براجم وای پاروي کې د بندونو ته دانتي دا کومه کرخي چې پکې دي او وای تاسو دا براجم خو وینځي پرې باندې خو کوشش وکړئ
لا د ډوډۍ نه مخکې مینځئ وروسته مینځئ. او نبی اسلام د اودس ماتې نه بعد به هم حضور علیه السلام دې ته وضو اودس یې لغوي وایي. لاس ته حضور اسلام کلک چې دي دا به وینځل نبی علیه السلام. دا خو اسلامي تعلیمات دي. یا لکه دا خبره کېږي چې یاره ته پرنجی کې نو ته به لاس نیسي، دا خو اسلامي خبره ده، اسلامي اصول دي. نبی علیه السلام وایي دا کوم چې خلک کوي دا خوله چې وازوي، وایي دې ته شیطان نه وځي، ته ډایرکټ په مانځه کې هم تا ته دا وایي یا پې زه خپل لستوڼی کړي په خوله باندې چې دا خوله دې کولا و پاتې نه شي، دغه د دې نه خور نه شي. او یا که په مانځه کې دا مسله ده اوس په قیام په حالت کې نو ښي لاس پې داسې کوي ښي لاس. که قیام دغه قیام کې چې ته مثال په طور دا لاس اوچتې نو دا بل بیا سې پاتې کېږي که نه، نو ښي لاس پې کېده. او په نورو حالاتو کې نو ګس لاس په پې داسې کېده. خوله چې کولا وشي دا به کولا ونه پرېږدي، دې ته به داسې یا نور. نو مقصد دا دی د خبرې چې دا خو اسلامي تعلیمات شو. یا خپل خیال ساتل شو. لکه یوه خبره دا ده چې کوشش کول پکاري لکه بار بلکونو کې جماعتونه بند شو، جماعتونو ته تالې ولګېدې، نه په داسې وبایي امراض چې راشي ته به استغفار به زیات کوئ، هر ټیم به د خدای نه بخښنه، یا الله مونږ کمزوري زیات پر مونځ خو به هسې هم پتا فرض دی. مونځ خو د مسلمان او د کافر په منځ کې فرق دا دی، مسلمان مونځ کوي کافر مونځ نه کوي. مونږ ډېر مسلمانان داسې چې په جمعه کې ښکاره شو یا هسې چېرته کله کله ښکاره شو یا په رمضان کې ښکاره شو. نه دا د رمضان او د جمعې خبره نه ده، د مسلمان او د کافر برید دا دی. نبی علیه السلام فرمایي الفرق بین المسلم والکافر ترک الصلاة. مسلمان به مونځ کوي کافر به مونځ نه کوي. دا د مسلمان او د کافر فرق دی. اوس موږ ځان په زور باندې هغه فرق ختم کړل، د مانځه پابندي نه کوو، خو زمونږ نقصان دی او تباهي ده. او بیا به راته هله پته ولګي د دې خبرو، موږ په مخه لګیایي د دې بیا هله انسان ته پته ولګي چې کله د قبر کې ډډه ولګي بیا ورته پته ولګي چې یاره دنیا کې ما څه کړي او څه مې کړي، د هغې اندازه ورته بیا هله ولګي. خو بهرحال جماعتونه بندول، جماعتونو ته زیات تلل پکار دي. اوس کو چاهن کې پاکستان حکومت ته خامخا به د هغه خبره مني، هغوی مدرسه بنده کړه، ته به خامخا بندې، ته خو د هغه نه بغاوت نه شي کولی چې نه نه زه څوک یم. او بیا څوک تپوس جواب څوک ورکولی شي؟ د اعلی افسر نو یو پولیس دې راشي بیا مې ولې راکولاوله، ځه بیا دې څوک ووایي چې ما کولاوه کړله، داسې دې څوک نه شته. بیا معمولي فوجي ته سپاهي ته بیا څوک خبره نه شي کولی، دا خو به خامخا حکم دی مدرسه بنده شو، بس بنده څه وخت سکولونه بند کړه، سکولونه باندې حکومت څونه فوکس څونه توجه کوي، هغه بند کړي دي، هغوی مدارس بند کوي. یاره دی بس بهرحال احتیاطي تعبیر دی او کېدای شي چې یاره هغو په دې باندې غټ غټ خلک دي ډاکټران یې ریسرچ او تحقیقونو کې شي چې یاره دې احتمال او دې نه مسایل پیدا کېږي. لکه دا خبره هغو کوي چې یاره سنت کور کوئ فرض، دا به اسلامي خبره ده. نبی اسلام خپل کورونه مقبرې مه جوړوئ، مقبره کې څوک مونځ نه کوي که نه، سنت په کور کې کوي، فرض له جومات ته راځئ، دا خو ښه خبره ده. او دس په کور کې شو او بیا د هغه ځای نه مطلب بیا سنت وشي او سنت بیا فرض له راشه، بیا سنت له کور ته لاړ شي څوک ته چې خو چې پاتې نه شي. موږ اکثر داسې اوسو په خبرو باندې شو سنت رانه پاتې شي، بیا خو به یې کوي دلته. نو دغه تطابق خو کوشش کول پکار، الله ته زیات توجه، زیات جماعت ته وخت ورکول پکار، استغفار کول پکار دي، په کثرت سره استغفار، په کثرت سره بخانه. او صفایي خو ښکاره خبره ده، خو افسوس دا چې زمونږ صفایي کې مونږ خپل کمزوري او دا ده زمونږ ډېره غټه چې د اوورال په ټول جوماتونو کې زمونږ وګورځو، زمونږ په اودسخانو کې یو ډېر غټ نقصان دی. زمونږ په اودسخانو کې انتهایي بوی، دا ولې چې مونږ هر کس چې دی چېرته دا څوک نه کوي چې یاره زه جارو راوالم د جومات اودسخانه صفا کړم، ځان به ورته بد ښکاري، بلې یاره ثواب نه خدای پاک د ثواب نصیب به یې نه کړی. او بل افسوس خبره دی چې زمونږ عام جوماتونه قطع برعرض ځای ته چې لاړ شئ نو زمونږ اکثر نسوار چې دی هغه مونږ په اودسخانه کې توکو. دا ګوره ډېره د افسوس خبره، دونه سړی په لار راځي چې کم از کم دا ګنده څیز دی، هر څوک ورته ګنده وایي، نو چې بیا خو په جومات په اودسخانه کې نه اچو که نه. ګوره په هغه کې تکلیف وي خلکو ته، په اودسخانه کې جومات کې بینتې جوړېږي، په جومات کې خو د اودسخانې مجبوري ده که نه، جومات کې خو د اودسخانې اجازت هم داسې نشته چې یاره دا دې په دې کې د اودسونو ته خامخا کور کې به اودس کوي راځي، نو خو مجبوري نو زمونږ مجبوریانې دي جوماتونو کې جوړ کړي په دې علاقو کې عام. خو هغې په کار دی چې مونږ خو د هغې د صفایي خیال ساتو که نو چې زه خپل له خولې نه نسوار رالم او هغې ته ولمه، نو دا به ماله څوک صفا کوي، زما نسوار بیا څوک جارو کوي. نو عام زمونږ جوماتونه چې څومره وګرځئ مدین ته خوازخیله مینګوره ټول اودسخانې به د نسوارو نه ډکي. نه دا ګوره انتهایي د دې نه بوی جوړېږي، جراثیم جوړېږي، جومات کې بین جوړ شي. نو کوشش کول پکار دي چې د دې خبرې خو مونږ له خیال ساتو که نو پاتې شي دا احتیاطي تعبیر چې حکومت کم وایي نو د هغه جوماتونه بندول نه پکار، په دې کې په کثرت سره ذکر استغفار زیات وایي، ځکه واقعي نقصاني امراض دي چې یاره په اټلي کې په 31 جنورۍ باندې په یو مریضو دوه کیسونه
او بیا په 21 فروری 21 ورځو پورې هغه کیسونه چې دي هغه 14-15 ته ورسېدو او بیا ورځ په ورځ دومره سیوا کېده چې هلته بیا په سوونو به روزانه مړه کېدو چې یاره په زرګونو باندې خلک په هغې کې معلوم شو. نو هغه څنګه حکومت دا وایي چې یاره دا مرض موږ سره چین ورته دا خبره کړله چې په وخت باندې د دې دغه چې دا عام نشي دا مرض. او دا ګوره هغه طاعون باره کې ذکر کوي چې دا نه منګکانو نه دا بیماري لګېدل وه. منګکان چې وو هغه منګکان نو چین کې څومره دغه خاصیتونه دا بیماري چې دا هغه خپره شوې ده. نو بهرحال کوشش کول پکاري چې بیماری د خدای حق ته خدای پاک موږ امتحاناتو نه بچ کړي، موږ د خیر سوال کوو، استغفار وکړو، ذکر وکړو، تلاوت وکړو، د الله جل جلاله ته زیات رجوع کوو. خدای پاک واستعینوا بالصبر والصلاه، نفلی عبادت وکړو، الله ته صدقات وکړو چې خدای موږ د بیمارونو بچ کړي. او که چېرته راشي نو الله تعالی طرف ته رجوع کول، صبر کول په هغې باندې دا د حکم د احتیاطي تدابیر چې څومره دي صفایي وغیره دا د اسلام مطابق دي. الله دې موږ د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير. سنة جاني كل سنة